روانه شو دا خو انجینر و بیا یې لیکلي دي چې مریض که ښه نه شو نو 1000 روپۍ انعام دی او که ښه شو نو بس 300 روپۍ فیس دی لکه دا څنګه چلې کار روزګار مې نشته دی راځه دا زرګون خو ګټمه مړه راځه چې ورشم مهربانه ولې ولاړې ته کښېنه خبره واوره که نه سبا ته مې زړه دی چې یوه سپینه چپنه تا ته پیدا ځکه نرس یې او نرس هم ډاکټر یې په دې وطن کې خو نرسان هم ډاکټران دي خبره دا ده که نه چې پیسې ګټل پکار دي په کوم کار کې چې پیسې هغې پسې ومنډې وه اوس ما ډاکټري کړي نه مې ده خو به دلته ډاکټران معلوم نه دي پوس معلوم نه دی بس کدو کړلی وي زه ډاکټر یم ولې موږ د چا نه کمي مریضه سې نشته که ګپ به ولګو دا ګولۍ چې دي که دا ګولۍ راځه نو ستړی السلام علیکم ډاکټر صاحب جوړ تازه تکړه څنګه خیر دی دغه دی بس ولا ډاکټر صاحب ستاسو صفتونه مې اورېدلي دي دغه دی دا بس زه به رالم او یو تکلیف لرم یو مشکل دی راته تکلیف لري صحیح ځای ته رالي تکلیف لري اوس ما ته وایه چې څه تکلیف لري نو ځکه خو زه هم رالم دې د خاطر راغلی ما ډاکټر صاحب چې هر یو شی خورم په خوند یې نه پوهېږم د خولې ذایقه مې نه معلومېږي وای دا خو عادي دا علاج عادي دی او ته پې نه پوهېږې مهربان خانه ډاکټر صاحب قربان بشم له تا ته ورشه هغه 22 نمبر بوتل نه ورته دوایي راوړه ورشه ته د خولې خوند دې څنګه څه کېږي نه بیخي په یو شي په خوند نه پوهېږم ما ډاکټر ته راغلی ډاکټر زما غوندې ډاکټر چې په دې ښار کې پیدا شکر وباسئ خو ما دا غریب خلاص کړم زه خیر دی غریبانان ما ته راځي که نه خبره دې په ګل بدل همدې د خاطر خو زه هم رالم په هغه لوحه مې چې وکته تاسو په هغه لوحه لیکلي دي چې فیس 300 روپۍ دی او که مریض ښه نه شو نو 1000 روپۍ ورسره جرمانه هم ورکوو انعام ورکوو دا خبرې بالکل پسې اورېدلي دي زه داسې ډاکټر نه یم ما په لندن کې تعلیم کړی په هند کې مې تعلیم کړی پاکستان کې مې تعلیم کړی په امریکا کې مې تعلیم کړی دی صرف په دې لپاره چې خپل هېواد ته خدمت وکړم دغه لپاره بس همدا به دې په کار راځي بالکل وکړه زه به دې خوښ شم چې ته څه رقم ډاکټر یې ما ته ښه معلومات دی چې ته ډاکټر یې او که نه یې هغه دی څه بڼه دې کوله چې یو څه خبره خو نه وه ډاکټر صاحب ځان سره مې دا خبره کوله چې ډاکټران خو ډېر دي خو ایله صحیح ډاکټر له راغلی یم بالکل لږ معاینات به دې موږ څنګه ورګه دا لږ وټکېږه سینه دې ښه ده مهربانه دا دوا ده که څنګه چې راوړه ورته دا دوا واچوه خولې کې ورته سوس داسې واچوه همدا دوا ده دا دوا څه خبره ده د دې خو خوند ټول د پټرولو غوندې دی که نه ښه شکر ښه شو ستا خو د خولې خوند خراب و بس پېټرول خوند باندې پشي پیسې راکړه پیسې خولې خوند یې جوړ شو 300 ولې ګټلې به زر نه 300 زاله دې مشه دا کور دې ودان ستا دا ځلې خو موبایل ده خو بل ځلې به در سره ګورم کېنه 1 2 3 دې ته وایي کمالي کمالات دا ته جب کې واچو ته کې راځه نه زه د وستو مسکه او زما خزانه داري کړ مهربانه پام غوړي وټاو 300 روپۍ دې قبضه کړې دا داسې نور مریضان هم راځي چې نور مریضان روان دي په لوحه مې ورته لیکلي چې 100 روپۍ انعام
او 300 روپۍ فیس دا د کلي ماحول ساده خلک دی چې دا ونه غولو څوک به غولو بالکل اوس کار دی چې دا د ویم نه لږه ښکاري خیر دی چې د خیر سره راغله وړه ډېره د وی به خیر راوړو موقع به پکارېږي اصلي دوایي باندې پیسې نه ورکړو ټول هم د دیسي دوایانې چې دي ارزانه بوتلې دي ته د خدای دا دې ټول اوبه دي اوبدا مې د اوبو نه ډک کړی ډکې اوبه دي دې کې مې لږ شانې ته وایي استعماله کړې ده چې خیر بیا هم دونه بخیر ماما ستړی مشي د خیر سره زه خو ستا پوخ ګاک شوم که نه ځکه چې هر وخت به تا ته ځم او راځم علاج دي په ما باندې دی بلکل علاج دی وګور ډېر ښایسته علاج دی کړی اوس وایه وی به منلی یم یې خو خبره دا ده اوس هغه مشکل خو خدای ښه وکړه که نه ستا د وی سره بالکل او اوس بل مشکل راته پیدا شو خدای دې خیر کړي امر کوه امر څه دپاره زه دلته ناست یم نه صاحب امر نه کوم خواهش کوم خبره دا ده ډاکټر صاحب چې کورونه مې ولیږي د سودا پسې دوکان ته نو هغلته چې لاړ شم دوکان کې رانه هسې ایرې ویم چې ما ته یې څه شی ویلي یاداشت مې کمزوری شوی دی یاداشت دې کمزوری مهربانه یاداشت دې کمزوری شوی دی ډاکټر صاحب ته راغلی ډاکټر صاحب دا دومره تعلیمونه کړي دي او ستا اوس علاج به نه کېږي نو ځکه خو راغلی یم داسې دا یاداشت وایي داسې راشي لکه خوښ ته چې ډکې وړي صحیح ده بس اوس علاج وکړه څه چل وکړه ښه مهربانه علاج خو یې پکار دی ځکه چې مریض دی هغه 22 نمبر بوتل نه و د دوایي راوړه نه پام کوه چې هغه رانه وړه د خدای مسلمانه ولې که خو پټرول وکړه نو بل وار مس کړي حافظې ځای نه راغله ایسي دکه ستا حافظه زیاته راغله که نه ځکه ته باید مناظرېږي او دا دې رایاد شو لومړی دوایي وکړو دوایي نه خوړلې زمونږ یې داسې سام پې ولېږي یو ور هم زمونږ د باندې دا خو ډاکټر یم څه کدو وکړله خو نیمه پیسې راکړه ومې منله بلکل شه ډاکټر دی بس ستا ته درکړم ډاکټر صاحب هغه دی خو د خیر هغه دی 2 3 بلې ورکړه کار دی وشو ما ته راغلی دی ګوره ډاکټر یم ډاکټر کښېنه مهربانه کښېنه یاره زه وایم چې دا څنګه چلېږي چې ځم او راځم او پیسې بېلم دا خو زه بیا ورخطا شوم که نه ډاکټر صاحب ته راغلی ځکه دا ویل زما دا پام کې ووم خبره ده نوټ به وګاټم دا پام ډاکټر تعلیم مې کړی دی تا ته څنګه تعلیم مې کړی تعلیم په لاره تېر شوی دی یاره دغه بوتل خالي دی خالي بلکې نیمایي دی لږ اوبه پکې هغه دغه نه واچوم ډک به شي ځکه مریضان دي دغه او دا څوک نشته دی وړو یم تګ دی زره تېر پې شو مار یم خو پیسې ګټل دي په ټوکړه کې په رباب کې په ډاکټرۍ کې په انجینرۍ کې خو چې پیسې په دې وطن کې پیدا کړي ډاکټر صاحب تا که خو بل کمال مو هغه څنګه لاس کې مې ګیلاس و هغه کې ټوکړی اواز راتلو د هغه د نه په اتن باندې راتلم خو ګیلاس و راسه ته کېنه خبره کومه که چېرته په دې کال کې رسوا شو که نه نو دا مې مې زده دی ایسته مې د ښایسته دفتر خلاص کړو او د خلکو وزن له وضو تابلې وضع کوم او تا به ښایسته سلطان پرېښي دي پیسې دي که نه پیسې ګټل غواړي چې په هر طریقه باندې شی مې درته راوړی نور کله مې هم چای راوړی خو نن مې درته ډېره ښایسته لچیدار او کړک چای راوړی یاره چای خو د شتې هم زبردست چای راوړی خو مهربانه یوه پوښتنه درله کوم زمونږ د اشپزخانه خو ډېره زیاته لرې ده او هغې چې راځي او پیاله دې هماغسې ده کوي په لاس کې دغه دی دغه چپه کېږي نه ډاکټر صاحب که خبره کوو کومه څه خو به راته وایې نه نو ولې ډاکټر صاحب زه چې دلته نه راځم د دې نه یو غړپ وکړم دا نیمه کم پکې ځای
و خدای دې بي خو باسلو زما پیدا باندې چې ولس کې دې کورونا ماحول ته وګوره او ته لګې زما پیدا چې اسکی خو خبر خو صحیح ده خو دلته راځي دا غوډه کوي بیا څنګه خو دلته خوله کې مې راوړی د ځان سره چې بیتې پکې واچوم خدای دې غر کا د خولې چادر باندې ګوس و خدای دې حساب در کې والی خدای دې حساب دې کومه پیدا وای ډاکټر صاحب راځي سره ډاکټر صاحب اصله کې ډاکټر صاحب ټول خلک په دوکو باندې روان دي دا کوم خلستانه یې زده کو زمانه یې زده کو بس دغه پیدا نه کې اوس مریض مرای شي به وایي والا زه ته پیدا شوم بیا ده پاکه ته اوس خپې کولو که السلام علیکم وعلیکم سلام ستړی بشي په خیر هلکې خیر دی قراري ده څنګه یې ماما جوړې په خیر خیر اوسې خیر دې نصیب شه بیا څنګه راغلې خدای دې خیر کړي ته مریضي دې ختمه شوې نه ده ولا یو مشکل خو نه یو مشکل له چې راشو بیا بل پیدا کېږي بل له چې خو دا خو بس داسې کار دی اوس یو بل مشکل راته پیدا شوی دی مشکلات دی وایه مشکلات ډاکټر یم ډاکټر هر مشکل دی چې اول بیا الله را پکوي بیا زه را پکوم وایه مشکل خدا دی ډاکټر صاحب چې نظر مې بیخي کمزوری شوی دی نظر دې کمزوری شوی دی نظر مې کمزوری شوی دی بیخي وایم ته غټ سړی هم راته سم نه ښکاري نظر دې کمزوری شوی دی ولا وروره ماما کاکا د نظر علاج دی ولا ما سره نشته په دې ونه رسېدم اوس راته ګیر شو د کاره تا خو په لوحه لیکلي دي چې کوم علاج زه ونه کړم نو بس د 1000 روپۍ به خلکو له انعام ورکوم راوباسه زرګون د خیره زرګون راوباسه چې بس هیله مې اوس ګیر کړي تا واله زرګون دا ټولې پیسې خو تا مانه ووالي دا زرګون واله زرګون دا خو 520 تا خو 100 روپۍ جرمانه یې دا خو 520 دی خو زه پوهېږم که نه هغه د نظر دې کار وکړو که نه نظر دې کار وکړو ته خو وایې دا خو نه ده مګر 520 زرګون 300 روپۍ وباسه خوله مو ویده کوي دکان سیکار یاره رښتیا خبره ده چې د هر چا سره کېږي خو د ډاکټرانو سره نه کېږي هغه د دی مو وایو میرامانه راشه ډاکټر صاحب ګام راغلی و پیسې دي 520 دا نن څنګه ډېرې پیسې را پیدا کړه ډاکټر صاحب دا کوم ځای په ما خپلې وي هغې وایي که ته به زه وغولوم خو ډاکټران غولول ډېره سخته خبره ده ډېره سخته